ولسمشر محمد اشرف غنی تیر ور په 201 سیلاب قلو اردو کې امنیتی ځواکونو ته امر وکړ سو پراتونکو اونیو کې دایش وسلوالو پر ضد پوځي عملیات جدي او د دوی جرلیو باسي. ننګرهار والی سلیم خان کندوزی د چنګاغ په شپږویشتمه په خبری کنفرانس کې ویل له ولسمشر سره یې په کتنه کې ورته د ننګرهار د لاخه امنیت په تړاو سپارښتنې کړې. نوموړي زیاته کړه د دایش د ځپلو لپاره د ولسمشر وروستی امر په سیمه ایزو ادارو او اوسیدونکو کې هله مندی ډیره کړې چې حکومت د وسلوالو پر ضد جدي اقدامات په پام کې لري. جناب رئیس جمهور ټول نظامي قوتونو ته ډاډ ورکړ چې په تمامي معنا به په مشرقي زونه کې او بالخصوص په ننګرهار کې هغه مشکل چې د ننګرهار ولس ورسره مخ دی چې هغه طالب او داعش دی د دې په مقابل کې به په ډېر قوت باندې او پڑے قوی آسمبانے دی مقابل کی وجنگی کی خبر دفاع والی ولسم شروع تھا دا سیمیز حکمت والے پا برخا کی اسپارختنی کڑی عواملی بائی کڑی حاغت زیاد تکڑا جمهور رئیس تیر ورز امر وکړ چې د شفق عملیاتو مشربه له 201 سیلاب قل اردو څخه تر سره کیږي چې په ترس کې به وکولای شو په ټول ځواک سره په ننګرهار ولایت کې داعش او وسلوال طالبان وځپل شي. والی پر ټول ولسونو غږ وکړ چې د خپل وسلوال پوځ ملاتړ وکړي تر څو په سیمه کې امنیت تامین او پرمختیایي چارو ته زمینه برابر شي.